د رمضان میاشت ډېره د برکت میاشت ده. دې ته شهر نزول القرآن وایي. هغه میاشت چې په دې میاشت کې الله قرآن شریف نازل کړی. قرآن شریف 3 ځله نازل شوی دی. یو ځل د الله د مبارک ذات نه لوح محفوظ ته. لوح محفوظ په 9 اسمان کې یو کوټه ده، یو محافظ خانه ده. لکه دلته کې چې زمونږ په 400 کې تحصیل په ضلع کې بیا په پېښور په صوبه کې یو محافظ خانه یو د دې ټول خلقو د دې ځمکو دا ټول ریکارډ هغې کې پروت دی. دا یو محافظ خانه ده په 9 اسمان کې. په هغې لوح محفوظ کې قرآن شریف لیکلی پروت دی. بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ. لومبې د الله د مبارک ذات نه دقه دی ته قرآن شریف نازل شو. علما وی دا د رمضان میاشت وه. اگر که هغه زمانه کې دا هغه زمانه وه چې لا دلته پته نه لګېده چې میاشت کومه ده، خو د الله په علم کې دا د رمضان میاشت وه. بیا د لوح محفوظ نه د دغه قرآن شریف نقل، یعنې دویم قرآن شریف د لومبي اسمان کې یو کوټه د بیت العزت ورته وایي، هغې ته الله نازل کړ. دام د رمضان په میاشت کې. او رب العالمین په قرآن شریف کې فرمایي هم شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. د میاشت د رمضان کې قرآن شریف نازل شوی. بیا 3 نمبر دا 2 ځله چې قرآن نازل دی دا غون مجموعه ته ول. او بیا 3 ځل د حضور پاک زړه مبارک ته نازل شوی دی. الله قرآن شریف کې فرمایي تنزیل من رب العالمین نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. دا بیا لگ لگ د موقع په مناسبت نازل دی. یو مسئله به پیښه شوه نو جبریل علیه السلام براغی د الله نه بیا قرآن راوړه نو حضور پاک ته به یې واوره. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به یادم شو او صحابه به کتابت ته وحی چې به چا کو کاتبین د وحی او یې راوغوښتل هغې به ولیک. دا په اختلاف په دې موده کې شته، خو 30 کاله 30 ورځې او په 2 میاشتو کې دا قرآن شریف پوره شوی وي. 3 نزوله شوی. دا 3 واړه نزوله د رمضان کې شوی دی. لکه ما د آیت وی شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. د رمضان میاشت چې ده دا هغه میاشت ده چې قرآن شریف پکې نازل دی. بلکې چې څومره آسماني کتابونه دي، تورات او زبور او انجیل او چې کومې صحیفې دي، دا ټولې په رمضان کې نازلې دي. ورونو د دې نه اندازه ولګوئ چې د رمضان میاشت کې ټول آسماني کتابونه د الله نه نازل دي او بیا قرآن شریف پکې الله نازل کړی دی. نو د دې نه پته ولګېده چې دا مقدسه میاشت ده. الله فرمایي بل ځای کې انا انزلناه فی لیلة مبارکة. په هغه شپه ما قرآن نازل کړی دی چې هغه د برکت شپه ده. انا انزلناه فی لیلة القدر. بل دی ورته الله د قدر شپه ویلې ده، لیلة القدر چې ورته موږ وایو، چې په هغې کې د یوې شپې عبادت د 1000 میاشتو د عبادت نه دروند دی او برکتي دی. څومره قیمتي میاشت ده د رمضان. د دې وجې نه د رمضان د میاشتې په خصوصیاتو کې یو خاصیت رونو دا دی چې تلاوت د قرآن شریف به پکې کوي. شهر نزول القرآن، شهر القرآن. دې کې به د قرآن شریف چې څونه دنه کېږي نو تلاوت کوي. حضور پاک به په رمضان کې تلاوت ډېر زیات کو. عائشہ صدیقه فرمای وی خصوصا چې اخیری لس به داخل شنو شد میدنه نو حضور پاک به لنګ کلک دا لنګ کلکوالی دا چې ځان به تکلک. او نور ځای کې رسول الله مبارک فرمای چې تاسو د شپې خوب هم کوئ عبادت هم کوئ. او عائشہ فرمای احیا لیله، بیا به د رمضان ټوله شپه جمدی کړه. بعض علما وی چې د شپې به خوب نه کوي عبادت، او بعض وین اکثر له حکم د کل لږ به خوب کو، باقي به ټوله شپه عبادت کو د الله پاک. ځکه چې د رمضان میاشت قیمتي میاشت ده رونو، چې په رمضان کې یو ختم تاسو وکړو نو دومره ثواب هم وشو لکه د رمضان نه بغیر هم چې 80 ختمونه د قرآن شریف کړي. نو یا تاسو پوره کولی شئ چې د میاشتې یو هم تاسو کوئ نو 11 میاشتې شوي بغیر د رمضان نه 11 ختمونه شو.
ښځه د میاشتې تاسو 2 ختمونه وکړئ نو په 11 میاشتو کې 2 ختمونه شو. ښځه تاسو په میاشت کې 3 ختمونه وکړئ په 10 ورځې کې نه شي کولی نو 3 ختمونه شو. ښه 4 وکړئ د په میاشت کې 4 ختمه څوک هم نشي کولی چې په هفته کې ختم کوي، کم خلک به یې کوي نو یې 4 شو په 11 میاشتو کې او داسې ونه دي اویا. نو څومره مسلمانان چې که زما دا مقتدیان تاسو حاضر ناست یې او که کوم مسلمانان زما اواز اوري ټولو ته دا درخواست دی چې په رمضان کې یو ختم خو به خامخا کوئ او که د دې نه زیاته مې نو تاسو کولی شئ. نو ګوره 13 ورځې د سپاره د ورځې ډېره په اسانه ویله کېږي. په 15 منټه کې په 20 منټه کې چې ډېر رو وایي نو نیمه غنټه کې سپاره ویلې کېږي. نو سپاره ویل چې الله پې خوشحالېږي او دله په او یو سپارو بدلېږي نو څومره لوی ثواب دی پکې. نو یو به دا کوئ که خیر انشاءالله چې تلاوت د قرآن شریف په کوئ. دویم ختم وکړئ په تراوو کې. ډېر خلک په تراوو کې ختم نه کوي. پخوا به خلکو ختمونه کول حافظان بنو، قاریان بنو، په نمبر به دا قاریان خلکو نیول. اوس چې خدای حافظان او قاریان زیات کړل نو خلک ختم ته نو درېږي. او څه به وایي درته چې ته ورته ختم کو یاره څوک نو درېږي تا لکه د چا دله نه څه خبره ته په خپله نو درېږې نو خلک یادی که څوک نو درېږي په ناسته کوه هېڅ خبره نشته. او که تا ته تکلیف وي رکاوټ مه جوړېږه، ښه صفه ووایه وی وروره ختم وکړې ختم کو زه تکلیف دی ما ته زه نشم ودرېدی، یو شپه به راسره زه ودرېږم، یو 2 شپې به راسره ودرېږم. خو دا مهرباني وکړې رکاوټ به بالکل نه جوړېږي. ختم وکړې د قرآن شریف ښکلې ختم وکړې، زر زر مه کوئ. ټیک د بعضې قاریان صاحبانې په 3 شپو کې هم کوي تکړه قاریان وي ښکلې وایي خو یاره بیا هم تیز دي. څوک یې په 6 کې کوي، څوک یې په 10 کې کوي، په حرمینو شریفینو کې په 19 میاشت کې کوي. ډېر ښایسته ښکلې تلاوت هغه دی رسول الله مبارک فرمایي چې ته د قرآن شریف تلاوت وکړې وجاړې ورسره. تلاوت هغه خوند کوي چې د اصولو د قاعدې مطابق شي. یو ختم د 100 ختمونه بهتر دی هغه 100 چې ته پکې حرفونه خورې او منډې پکې به څوک پې پوهېږي نه. نو ښه مزېدار ښکلی ختم په یو کم 10 شپو کې ډېر بهتر دی. کنی خیر دی په 10 کې هم کولی شي خو زما دا نه ده خو حضر ورو زما خوښ وي چې ورو خلک هم تنګ نه شي د ورځې یو سپاره ویلې کېږي. ښه په اطمینان وویلی شي او 2 قاریانې یا 3 دي ودرېږي خیر دی. څوک دی یو تلاوت کوي، څوک دی بیا مخکې کوي، څه رکعتونه دی یو کوي، څه دی بل کوي، څه دی بل کوي. نو ثواب هم د ټولو کېږي او د شپې عبادت کې ثواب هم ډېر زیات دی. نو یو به د تراوو ختم کوئ او دویم تراوی په جماعت کې کوئ او ورو ورو کوئ. دا ډز ډوز نه ګورئ. دا قسم په خدای ګناه ده، قسم به درته په دې منبر وخواه دغه تراوی ګناه ده، د هغې نه هغه نه تراوی ښه دي. دا په منډه منډه کوي، ډز ډوز یې جوړ کړي، نه په رکوع سوپېږي نه په سجده ته. خدای ته ولاړ یو جج ته چې ولاړې څومره په ادب ولاړ، یو افسر ته چې ولاړې څومره په ادب ولاړ. لس ځله خو ځان ته په شیشه کې ګورې چې کالر مې کوږ نه، لس ځله په شیشه کې ګورې چې واسکټ مې چېرته کوږ نه، لس ځله ځان ته په شیشه کې ګورې چې ټوپۍ مې برابر ده او ګیره مې څنګه ده او ګیره کې لس ځله ګمز وی ولې جج صاحب ته ودرېږم، افسر صاحب ته ودرېږم او الله ذات ته ودرېږي. د خدای بنده ښکلې جامې اچوه چې الله ته ودرېږي او په قلار قلار مونځ کوه. او کم مولا چې دا زر زر تراویح کوي چې ورپسې تراویح ونه کوي. د علماو ته هم دویم چې د خدای خاطر وکړئ، خپل مونځ هم مه خرابوئ او د قوم مونځ هم مه خرابوئ. قومه خو ضروري شی دی د قلوقو نه پاڅېدل، دا خو واجبه ده او بعضې علما ورته فرض وایي. د 2 سجدو منځ کې ناسته چې جلسه ورته وایي چې املا مکمل نیغه کې، دا خو واجبه ده او بعضې علما ورته فرض وایي. نه قومه شته نه جلسه شته، بس سمع الله لمن حمده الله اکبر. دا کوم کتاب کې دی؟ دا خو قسم په خدای که دا مونږ رسول الله مبارک کړی یا صحابو کړی یا زمونږ ائمو یا سلفو کړی. سجدې نه پاسې الله اکبر الله اکبر، دا کوم کتاب کې دی؟ دا تاسو څنګه تلاوتونه کوئ؟ الحمدلله رب العالمین الله اکبر. ته خو لمونځ پورې ټوکې کوې، خدای پورې ټوکې کوې، د خدای قرآن پورې ټوکې کوې ظالمه. علماو ته هم زه وایم چې د خلکو دپاره چې ما پسې خلک ډېر شي، تا پسې ډوډۍ رونه درېږي. د رسول الله مبارک چې که مونځ دی هغسې وکوه، د صحابو چې مونځ دی کوه او تاسو په خپله د دې علماو اصلاح وکړئ. تاسو چې کم زر زر کوي ویرونه خدای ته وګوره سمت کوه او که نه بل جومات ته دی بل ته دی په خپله به ټیک شي. او خو مونږ کې چل دا دی که ده مونږ وایو یاره پلانکې ملا مړه سم ډزېږي
د کلاشنکوف په شان ډزیږي هلکه دا چې ته چا خادره چې ته دا مولا ډزی سو دا پلان کې چې دی که نه مړه سم چرچل دی اسې ډزار ته وبس خدای توبه د دې ځای نه به ځي هغه پنځم کندي جومات ته ولې زر کوي نو په لاره یې څونه ټایم ولګي واپس دې په لاره څونه ټایم ولګي نو دا خدای ته ورکوي که نه خلک مونځ پورې ټوکې کوي قسم په خدای جومات کې ناست یم چې څوک مونځ پورې ټوکې تقالې کوي د ایمان نه خلاص دی د مونځ استهزا مونځ پورې خندا کول قسم په خدای دا د ایمان نه خلاص دی تا خو مونځ دی الله ته ودرېږي الله راضي کې په ښکلې طریقه منځ وکړه اوس په درته حدیث وویل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې که مونځ چا ناقص وکړه او بیکار او کمزورې وکړه نو فرشتې دا مونځ الله له خېږي الیه یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه الله وایي دې مونځ ته د ماجت نشته په دې مخې ولا واپس ور نو ځان داسې وکړه او الله دې خفه کړه چرچل مولا راکټ مولا هلکه دا راکټ مولا پکې کم ځای کې دی او دا چرچل مولا پکې کم ځای کې دی او سلام السلام علیکم الله اکبر الحمدلله دا د ټوپک دا مونځ دی تابع الله الله اکبر الله او خدای ته الله اکبر معنا الله ډېر لوی دی څومره ښکلې معنا ده او ښکلې طریقه که تاسو دا چل وکړو چې امام صاحب ته ووایي چې مولوي صاحب خدای ته وګوره مونځ ښکلې وکړه مونږ تا پسې شاته ولاړو مزېدار بیا به یې ښکلې کوي خشته به یې کوي مزېدار به کوي امامانو ته هم زما درخواست دی چې د خدای خاطر وکړئ مونځونه مه خرابوئ ختمونه پکې وکړئ شکر دی اوس خو قاریان او حافظان ډېر زیات دي نو یو به په تراو کې ختم کوئ کې خیر انشاءالله ولدی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وایي د رمضان میاشت راشي نو آواز کوي یو فرشته یا طالب الخیر اقبل اے نیکی والا نیکو والا را متوجی شے یا طالب الخیر اقبل اے نیکو تو چی سوک دا نیکو طلب پی شاب را متوجی شے یا طالب الخیر یا طالب الشر اقصر اے گناہ والا بس دا گناہ دی بند ہے دا گناہ دی بند ہے وللہ عتقا اللہ اکبر اللہ پدیش پباندے مخلوق دا اورنا آزادے او اللہ لکل منکم دعوت مستجابہ او ستاسو دا ہر یو دعا خدای پاک قبلے او دا ہر شپا اللہ دا آواز کہیں تو نا قیمتی شپشو ہمون بس جل کے مونگ با تراوی ونکو علتا کہ یارا ما خام مملک شی والی پی کوڑی دے نو کباب دی نو شربتون دی نو اچارون دی نو روجی دی نو ډوډۍ دی نو چې دومره مال سړی وخیجی نو هغه نه روره مونځ نه کېږي بیا همون نشي کولی مونځ خو هله کېږي چې لږ ګزاره وکړي ورسره کجورې پکې وخوري او د خدای شاد دی بس اشتیا چې درته ووایم نو د هر چا د ماښامي تړم کېږي هر شی خوري هر بلا راکاږي نو یو خدای چې ماښام خوراک وکړي بیا مونځ تړه نه کېږي او دویم چې تراویح دې وکړې بس زر پرېږدي او پېشمني پښتانه وایي د روژې هر ماښام اختر دی او زرې زرې د پېشمني د لاسه شو نو پېشمني بیا نه پاسې یاره ښځو ته سلام دی الحمدلله تاسو هسې د ښځو بد وایې دا ښځې غریبانه دی ستاسو په شان ترانې کې او بیا څه وخت پاسې تا بړقۍ پاسه پېشمني تیار دی او ته پاسوکه وه پاسه بخته ته پېشمني هغه سامان یخ شو پاسوک نو ته به ها کې پاسوکه نه باندې ټول وخت تېر کې غریبه لاس کې پیړۍ پراټې ډله پخی بیا را منډه کي تا پاسئ بیا منډه کي ولې هغه یې خوب نه ول او باید زنانه پکې ماشومان بیل قلاره هلته واړه ورته پینګه پینګه کوي واړه ورته ځان له پینګه پینګه کوي او بیا راځي د اوړه ځان له ډوډۍ د بیله پخی ترکاري د له بیله پخی چای د له بیله پخی او ته په هغې کې لا د خرې کې پراټه یخه شوه نو پختي پاسه کړه او بیا به ورته وایي دوی د ترکاري یخه شوه مالګه زیاته شوه مالګه کمه شوه نه خورم نخرې به بیلې شروع کړي نو بوتله کدو په وخت پاسه ښځه پاسه وه په رمضان کې د شپې بیبي سره مدد وکړه لږ امداد ورسره وکړه وختي پاسه 2 رکاته 4 رکاته 3 رکاته تهجد خو کم از کم وکړه که نه دا رمضان خو د عبادت میاشت ده
وختي پاسه ډېر خلک پناره روجې نیسي لکه بس یو پناره ما نه رانیولې ولې اوبه مې وڅښلې که نه یو ګوټ اوبه وڅښي ناروا دي سنت خلاف دی سنتو خلاف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم پیشمنی ته څه شی ویلی دی هلمو الی الغداء المبارک الله اکبر صحابو ته به یې آواز وکړه راشئ برکتي خوراک له راشئ پیشمنی کول دا برکتی خوراک تے دا سنت تے دے کے برکت تے ان فی السحور برکہ رسول اللہ مبارک فرمائی پیشمنی کی برکت تے ثواب لکھے گی تو چکم شی دا پیغمبر سنت تے و پیغمبر و تا برکت ویلے دے دا وجود دا فیدی شے دے نو تاقی کے ولی غلیغ لکھے گی تمو شکر دے الحمدللہ پختانہ بیا پر وجہ کے تکڑا دی کمل نه کې یار څنګه چې وي خپل پښتو غیرت پکې دی دې روجې نیسي الحمدلله بیا پنجابیان په هغې کې نه دي شوي هغې پټان جانې روزه جانې پښتون پیشه او روجې پیشه هغه یو پنجابي و نو روجه به یې نه نیوله او روجه ماتې ته به یې پرلت ته مخکې نه راته وکړی چې بانګ وایي چې زه روجه ماته کړم چا وایي خدای دې بېخ وباسه روجې نه نیسي او روجه ماتې ته دې مخکې پرلت مات کړي وایي څه کافر درته ښکارم چې ماتوم به یې نس یقینو کې په دې سن کې نه دي په دې سن کې ما ته پوره پته ده چې هلته د روجې په میاشت کې دا د څاروو میلې چې لګې نو هغې کې باقاعده دا چولې خرڅېږي او دنیا خوري شربتونه او پیکونې او کباب اړو پروا نشته بلکې زه یو ځل تلم سره محمد حاجي صاحب د خدای پاک وبخي هغه سره تلم د هغوی ځمکه وه هغه میرکور نه شاته هغوی په روجه کې باقاعده ودونه کوي د روجې په میاشت کې ودونه کوي راځي خلک ډوډۍ خوري او پروان نه ساتي چې دا د رمضان روجه ده هوټل یې ښه مکمل کوله وي یو دا په دې هوټلو کې هلته دنګه ډونګه او دا ګانې مانې ډېرې وي دا دیګونه لګوري پخوا به ریډوانو اوس یې دیګونه لګوري هلته نو د روجې د هغوی مضبوط عبادت سره قوالي غږوي هر هوټل کې لګیا دا قوالي غږېږي بس دا د هغوی یو برکت دی دا قوالي ډنګار ورسره خېږي او د حضور پاک نعتونه ورسره وایي ګناه کوي د پیغمبر نعت او د خدای حمد او هغې سره ډنګار کول هغې سره باجې وال او هغې سره تروړی غږول دې کله په کوم شریعت کې دي ګناه او شکر دې زموږ خلک روجې نیس د دو سیدونو په روجو کې ځان ساتئ یو به دروغ نه وایئ یو به په روجه کې غیبت نه کوئ الکذب والغیبت یفتران الصح حضور پاک فرمایي کہ دروغ دی وي او غیبت دی وکړه روجه دې له دوړه کړه نو وی د روجه ماتئ نه خو د روجې چې کم ثواب او کم برکتونو الال ختم شو حضور پاک فرمایي من صام رمضان ایمانا واحتسابا چا چې د رمضان روجه ونیوله او چې دی مسلمان وي یعنی منافق نه واحتسابا د الله د رضا دپاره د الله رضا څه هېڅوک خبر نه کړي چاته زه نه ښایي چې زه روژهدار یم غفر له ما تقدم من ذنبه څومره ګناهونه چې کړي دی به ورته ټول الله معاف کړي من قام رمضان ایمانا واحتسابا د بخاري حدیث لري کتاب الایمان چې کوم انسان د شپې تراویح وکړي تهجد یې وکړل وره مسلمانانو چې منافق نه مونږ منافقین نه یو مونږ د الله سوچه مسلمانان یو الحمدلله پرې روجې یا قضا روجې یا د کفارې روجې او په رمضان کې به رسي چې کومې فرضي روجې رب العالمین قرآن شریف کې اعلان کړی دی یا ایها الذین آمنوا ای د ایمان خاونده کله چې میاشت ولیدلی شي او بیا اعلان وشي نو بیا به تراویح وکړئ او سار به روجه ونیسئ او که اطلاع داسې وخت کې راغله چې ناوخته او نیمه شپه کې وه نو بیا په تراویح نشئ کولی نو بیا خیر دی پیشبني له پاسه یو څو رکاته نفل به وکړئ بیا هم ښه دا ده که تراویح د شپې ځان له کولی شئ نو بهتره چې سړی ځان له تراویح وکړي او که بیا هم یو سړی وي چې نه وخت لږ دې نشم کولی نو هسې نفل وکړو د رمضان میاشت ډېره برکتي میاشت دی زما ورو د دې نه مخکې دوه څیزونه دي ګورئ یو روجه ده او یو د رمضان میاشت ده دا دوه جدا جدا څیزونه دي خو د روجې فرضي تعلق د رمضان د میاشتې سره دی لکه یو جومات دی او یو منځ دی جومات ځان له د جومات احترام دی د جومات ځان له برکت دی دقسې د رمضان د میاشتې ځان له برکت او مونځ ځان له برکت دی مونځ به کله کور کې چې نفلي او چې فرض وي نو په جومات کې به یې کوې
په جمع دغه رنګې روجې د رمضان نه بغیر هم نیوی شي نفلي روجې یا قضا روجې یا د کفارې روجې او په رمضان کې به نیسي چې کومې فرضي روجې رب العالمین قرآن شریف کې اعلان کړی دی یا ایها الذین آمنوا اے د ایمان خاوندان کتب علیکم الصیام پتاسو روجې مقرر کما کتب علی الذین من قبلکم لکه ستاسو نه مخکې خلکو باندې چې روجې مقرر وي او فرض وي پتاسو هم فرض دی په مخکې امتونو کومې روجې فرض وي هغوی به هره میاشت کې 3 روجې نیول ایام 20 به یې ورته وي 14مه 14مه او 15مه د هرې اسلامي میاشت 14مه روه 14مه او 15مه دې کې به روجې فرض وي خامخا به یې نیول نو دا تقریبا 30 روجې شي په کال او یو پې د عاشورې روجه فرض وه نو 10 او بعض علما وایي چې د عرفې روجه مې فرض و دې کې لږ اختلاف شته نو که د عرفې ورسره والې نو 18 که اوغاني نو 10 روجې په هغې فرض و رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه په امت هم په لومبي زمانه کې دغه روجې فرض وي په مکه مکرمه کې حضور پاک او صحابه به هم دغه هره میاشت کې 3 روجې نیولې او عاشوره به یې ورسره نیول بیا چې هجرت وکړه مدینې منورې ته نو په 2م کال د هجرت د رمضان روجې فرض شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ناغی کی رست راضی ومن شهد منكم الشهر فليصمه یہ چا باندې د رمضان می اشراله روجې دی ولسی نو دا د حضور پاک د هجرت 2م کال نو دې سره د ایام بیل او د عاشورې د روجې فرضیت ختم شو اوس د رمضان د روجې دا په مونږ باندې فرض دی او که هغه میاشت کې 3 روجې څوک نیسي نو ثواب یې ډېر دی د عاشورې څوک نیسي نو ثواب یې ډېر دی او فرضي روجې د رمضان دی میاشت مقدسه ده د مارونو د رمضان او روجې هم ډېرې مقدسې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه چا چې د رمضان روجې ونیولې او 2 څیزونه ولا شرط دی یو ایمان که یو سړی کافري او روجې نیسي هغه له فایده نه ورکوي احتسابا 2م دا چې دی به دا روجې د الله دپاره نیسي د الله د رضا دپاره ریاکاري به پکې نه کوي چې ځان خلکو ته ښایي چې زه خو روجه نیسم نو چې منافق نی او مسلمانی کافر نی او مسلمانی یو دا شرط او 2م روجه خالص د الله د رضا دپاره نیسي نو چې څومره ګناهونه یې کړي الله به ټول ورته معاف خو د الله رضا پکې شرط ته ګورې احتسابا ځکه خو روجه تاسې عبادت دی که ته ترې څوک نه خبرې هېڅوک ترې نه خبرېږي مونځ چې کې نو مونځ او جمع باندې به کې خلک درنه خبرېږي لازمه حج چې کې دنیا درنه خبرېږي زکات چې ورکې نو که بل څوک نه خبرېږي چاله چې ورکې هغه خو درنه خبرېږي واحد روجه هغه عبادت دی چې ته څوک نه خبرې هېڅوک ترې نه خبرېږي زمون صاحب د هدایه علامه مرغیلاني رحمت الله علیه ډېر لوی عالم تیر شوی او د هدایه داسې یو کتاب لیکلی دی چې د هغې په شان کتاب په فقه کې چې هغه په کوم انداز لیکلی دی مشکل چې بل څوک یې ولیکي ډېر قیمتي کتاب د 14 کاله روجه نیولې ده 14 کاله او په دې 14 کالو روجه کې د نه ښځه خبر ده نه د بچي خبر او دا کتاب یې 14 کاله کې لیکلی دی به ناستو خپل کتاب به یې لیکه چې د روټۍ وخت به شو بیبي به ورته وروټه کوه ده به ویل څوک یې پلان کې ښه راځه
روټۍ به ورته کېښوده وی دروازه بنده کړه بیبي به کور ته لاړه د غرمې نو شاګرد ته به یې وروټکوي دلته راشه نو شاګرد به یې راوړي دا روټۍ وخوره هغه به وخوړه ویې ځه وسوځه بیبي ته به یې ورپکو راشه هغې به لوښي یوړل بیبي به یې دا خیال و چې دا دو خوړ او شاګرد به یې دا خیال و چې ده خو خوړلی دی ما دپاره زیاتي راوړلی روجه هغه عبادت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی حدیث قدسی دی کہ اللہ فرمائی الصوم لی روجہ خالص زما د پاره زمو طالبان سوال کوي کنه چې نور عبادتونه هم د الله د پاره وینا نور عبادتونه کده خالص د الله د پاره کې ریا باندې کې قبليږي با او خلق د نه خبريږي او روجہ هغه خالص د الله دا چې پدې تسوک نه خبره نو اسوک هم د نه خبري نور توجیهات خدای یوم د تروي وانا اجزي به الله وی د دې بدل وزور سمانا طالبان بیا سوال کوي ولې د نور عبادتونو بدل به الله نه ورکوي څه نه د نورو به مو ورکوي خو فرق دی د نورو اجر ورکوي د فرشتو په لاس کو ورکوي د روجې به په خپله ورکوي د نورو چې ورکوي نو په عام انداز به ورکوي او د روجې به په یو خاص انداز ورکوي لکه د سکول کې د استاذ کله کله ماشوم له انعام ورکوي ډېرو ماشومانو له ورکوي و یو خاص انعام یې نو هغې له یو خاص ورځ مقرر کړي نو په هغې یې پلاران هم راوغواړي او خلک هم راوغواړي نو هغه شیزونه ورته ورکړي نو د نور عبادتونو به الله په عام انداز ورکوي او د روجې به په یو خاص انداز رب العالمین ورکوي روجه دومره قیمت شي نو حضور پاک فرمایي کې دی مسلمانی دا پکې شرط دی او زما د رضا دپاره روجې ونیسي نو غفر له ما تقدم من ذنبه مخکې ګناهونه یې ټول لاړل ختم شي الله به معاف حضور پاک مبارک فرمای وی د شوال د رکوټ اختر د میاشتې د اولنا الله فرشتو ته حکم وکړي چې جنتونه ډولي کې نو فرشتې خو د انسان په شان کار نه کوي فرشتې خو بل شان کار کوي نو هغوی اونخلي 11 میاشتې دا جنتونه داسې خشته کي ښه خشته او مزېدار او ډولي یې 11 میاشتې دا بعضې په خاص فرشتې نو چې د رمضان میاشت کله راوخیږي او لومبی ورځ شي نو د الله د عرش نه یو هوا راوالوځي هغه هوا د جنت په دې خوشبویو باندې او په دې بوټو او په دې میوو باندې ورشي او بیا په حورو باندې ورشي نو هغه هوا د الله د عرش لاندې کې د جنت په دې بوټو په دې ګلونو په دې پاڼو په دې حورو باندې ولګي هسه بل شی نه نو حورې الله ته سوال کوي چې یا الله موږ له په دې میاشت کې پروردګاره ستا د بندګانو نه داسې خاوندان مقرر کا چې الله زموږ سترګې په هغوی یخي شي او د هغې سترګې په موږ یخي شي رمضان میاشت عجیبه ده نو چې څوک د رمضان د میاشتې عبادت وکړي نو الله ورله دغه جنتونه ورکوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی د جنت 8 دروازې دي د یوې دروازې نوم ریان دی دا دروازه خاص هغه چاله ده چې کم روجه ده روجې کې چا ډېرې نیولي دا د هغې دپاره ده دا دروازه په دې باندې داخلي او په دې دروازه کې څوک یو ځل وردننه شو داسې جوسونه او داسې خوراکونه به ورته فرشتې په دغه کې ورکړي په میلمستیا کې چې ابدالابد چې دې جملې وي دې به تږي کېږي د جنت سیدونه چې سړی خوري دا د لوږې دپاره نه خوري جنت کې څوک نه وږي کېږي نه تږي کېږي هغه د خوند دپاره لکه بعضې وخت یو سړی تږي ني او څوک ورته جوس ورکړي او هغه یا بعضې وخت بنده اوږي ني موړي او د موړوالي د پاسه خلک میوه وخوري الوه وخوري یا بل شی وخوري د جنت د خوراک دا مثال دی دپاره نو رمضان ځان له قیمتي میاشت ده او روجه
دا ځان له قیمتي میاشت ده، د دواړو جدا جدا حیثیت دی او چې دواړه یو ځای کې نو ځان له شی شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دې حدیث چې زه ګورم ډېر خوشحاله شي. للصائب فرحتات، د روژهدار دوه خوشحالۍ، دوه فرحة عند فطره چې کوم وخت روژه ماتی یو یې دغه خوشحالي ده. هلکه روژه ماتي وکړې سړی خوشحالي که چې ماتی ورته قسم قسم سي دوی په ډېرو څیزونو خوشحالی چې خدای روژه سرته ورسېدله، شکر دې ماته نه شوه. یا الله د دې وخت کې ستا په دې نعمت د روژه ماتم چې الله ته خوشحاله شي. خوشحال او پکوړی کباب خو پکې پرېږده هغه ځان له د خوشحالۍ شی. او بچرجان خو چې 15 جامه شربت نه څښلی که نه په دې اوړي ژمي کې د ما ته پته د ما سره روژه ماته کړې دی، په روژه کې خوراک نه کوي، ماښام دې شربت ته لاندې وځي یو چاټی وڅکي. نو یو خو هغه خوشحالي ده چې دې کوم وخت روژه ماتی دې وخت کې خوشحالي. دویمه څه ده؟ ماشاءالله وفرحة عند لقاء ربه، یو هغه خوشحالي به دته نصیب کېږي چې کوم وخت الله سره ملاقات کوي. یعنی دته به خدای د خپل ځان سره ملاقات کوي، دله به په دې خوشحالي ورکوي. دا دوه دي. نو زه په دې خوشحالېږم په دې چې شکر دا یوه خوشحالي خو راته الله میلاوېږي. چې کوم وخت کې روژه ماته نو هغه د زړه خوشحالي میلاوېږي. نو چې دا خوشحالي راکوې نو انشاءالله چې ته به د خپل ملاقات خوشحالي راکوې که انشاءالله. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائے الصوم جنت، وی روجا دال لینا دی فوجیانو سره پخوا به د نیزو جنگ و د تورو جنگ بو، نو د اوس بنې د طبخي په شانتې لکه مونږ چې په ډوډۍ پخو کټ په وښې دقس یو ډال به د میاشتې پرې کړی وه ابې نیولې وه دې مخ ته به یې داسې نیوله. اوس هم که ستاسو خیالي د پولیس والا سره یو اوسپنې یو شی وي دا دال دا چې کوم وخت کې مظاهرې وغیره کېږي په دې پولیس والاو سره د اوسپنې او اوسپنۍ هغه یې لاس کې نیولي، که څوک یې پکاڼي پې غزار کوي په هغې ته ځان بچ کوي، او که څوک په ډنډه وهل کوي نو د هغې کې ځان بچ کوي. دا روژه رسول الله مبارک فرمایي جنت من النار، د دوزخ نه او د الله د عذاب نه ډال دی. دا به د الله د عذاب نه د دوزخ نه بچ کوي. قیمتي شی دی روژه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د روژه دار د روژه مات دی وخت کې خدای دعا قبلوي. مصیبت تان چې دغه وخت دعا کړی کوي هر سړی لګیا دی بس اونخلي ونخلي هلکه یو 15 منټه ورکړه دعا. روژه ماته که کجوره وخوره خیر، که د روژه ماتې د کجورې نه مخکې دوا کوې لا ښه خبره، او که نه کجوره دې وخوړه او د هغې نه پس دوا کوې لا خبر عند فطرک. چې کوم وخت کې ته روژه ماته دا لازمه نه ده چې د کجورې خوړلو نه مخکې ته خامخا ته وکړې، نه کجورې نه مخکې کې لا ښه خبره ده. ځکه وخت د روژې د لا ماته کړې نه ده ډېره بهتره شوه. خو که دې کجوره وخوړه نو ستا هغه د دعا د قبلېدو ټیم نه دی ختم شوی. ښه الله ته دعا وکړه. د دواړو جهان مبارک سردار فرمایي د دې وخت کې خدای پټ واخله د روژه دار. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د رمضان په میاشت کې روزانه الله پاک 100 لکه ګناهګاران د جهنم د اور نه آزادوي. دا به څوک آزادوي چې روژه ونیسي؟ 100 لکه الله پاک د دوزخ د اور نه آزادوي هر ورځ. هلکه نو چې 10 لکه شو روزانه نو 10 روژې شوې نو څونه دې جوړېږي؟ 3 کروڑ ته غالبا جوړي. نو چې د اخري شپه شي نو چې دا څومره آزاد کړي دي دومره ورسره الله نور کي نو د دې ډبل بیا په اخري شپه الله آزاد. حضور پاک فرمایي دومره قیمتي شی دی روژه. خدا مهرباني وکوي چې روژه ونیسئ نو په هغه طریقه ونیسئ چې کومه طریقه موږ د رسول الله مبارک ښودلې.
یو په روژه په حلالو خوراک نیسئ او چې ماتویم په حلال یې ماتوئ په حرامو نه. دویم څه دي؟ دویم پېشمنۍ کوئ. پېشمنۍ سنت دی. پېشمنۍ ته رسول الله مبارک برکتي غذا ویلی. یو صحابي دی آواز وکړو هلم راشه الی الغداء المبارک، ناشتې له راشه پېشمنۍ له او دا برکتي خوراک دی. نو د برکت ډېر علما ذکر کوي بیان کوي خدا وخت اوس نه دی یعنې ډېر بیا دا بیا راته یو برکت یې دا دی چې سړی پېشمنۍ روټۍ وخوري نو د موړي وجود کې طاقت دی. نو که ته عبادت کوې نو دا طاقت د په وجود کې تر ماښامه پورې پروت دی. بل په دې خوراک د خدای د طرف نه خصوصي رحمت ورېدلی ستاسو رحمت. بل د آخرې شپې خوراک اسم برکتي وي. او زموږ خلک پېشمنۍ ډېر خلک پېشمنۍ نه کوي. سړی به پاسې ښځه به علاقۍ پاسه او پاسه روژه ولید پېشمنۍ وکړه پاسه شونډې باړې یې راغلی چې ټول پېشمنۍ وکړه برکتي شی دی. پښتنو ورپسې دغه جوړه کړې سندره کړه وایي د روژې هر ماښام اختر دی او وایي زرې زرې د پېشمنۍ د لاسه شومه د روژې هر ماښام اختر دی او درې درې د پېشمنۍ له لاسه شو. نو پېشمنۍ کمبخت ځکه له پاسې چل ته ورپسې مونځ دی شیطان یې نه شیطان به په دې پېژني پرېږدي دی نه شیطان هله ته وایي زمانه بس څه کې بس اوبه کې اخره کې بس یو ګوټو ګوس کې او بیا سر کې نو څه فایده شوه ده. مونځ قیمتي دی که روژه مونځ قیمتي مونځ پاته شو جمع پاته شو روژه مې ونیوله دا او چې مونځ پکې نه کې نو دا د الله د رضا دپاره دا روژه نه شوه. دا د خلقو د یارې د وجې نه شوه چې خلک به راته روژه خور. دا د کور د زنانو د یارې نه شوه چې بیا به چې دا روژه خور دی خلک په راپورې خاندي. دا د خلکو نه شوه چې خلک وایي ته خدای دې بیخ د دې غټه خېټې وباسه ډوډۍ ته نشي ټینګېدی خوار شي روژه دی. دا هغه احتسابا الله والا نه شوه چې وختي ما وی که نه چې ایمان وي او د الله رضی ټول ګناهونه خدای ختموي ورسره دا هغه نه شوه چې ته پکې مونځ نه کې الله هلته نه خوشحاله او دلته خوشحاله اسې رواج کې رسم کې پېشمنۍ کې دا فایده ده چې پابسې تمارونه ګورې زما چې څوک دلته کې زما مقتدیان یې د جمعې چې څومره یې دلته یا زما اواز اورئ په دې عمل وکړئ. پېشمنۍ لږ وختي پاسئ نفل کوئ. رسول الله مبارک په رمضان کې دومره عبادت پکو چې د خپې مبارکې به پړسې حالانکه الله ورته هر څه ما تقدم او ما تاخر د ګناه نه پاک د ګناه نه معصوم بیا به نو دونه عبادت پکو. نو داسې وخت کې پاسئ چې تاسو اودس وکړئ او اته رکعته تهجد وکړئ. کولې رو کوئ په قلار قده که اته نشئ کولی شپږ کوه په شپږ نشئ کولی څلور وکړه چې څلور نشي کولی دوه خو کوي خدای بنده ښکلې په قلار نه دی که هغې نه پس بیا بېش عزت ته پېشمنۍ پېشمنۍ نه پس که بیا هم ته نفل کوې نو بیا نفل کولی شي یا لاړ شو جومات ته او خپل لمونځ وکړه سنت وکړه او تلاوت د قرآن شریف شروع دا لږ وخت قیمتي که د ورځې خیر دی د غرمې خوب وکړه که څه چل کوي نو یو پېشمنۍ برکتي دی او سنت دی دا به کوي او بل به وختي پاسه که ښځو نو تاسو بېکاره یاست په دې څه وخت پاسي چې غریبانان یې لګوي روټۍ پخوي ترکاري دله پخوي چای دله پخوي ماشومان ورته پینګه پینګه کوي هغه بیل قلاری هلته په کټ کې پروت دی نو وختي پاسئ وختي تهجد به کوئ که خیر انشاءالله ښه ټول رمضان کې به کوئ خیر تهجد او زر زر به نه کوئ ځان به دې نه خلاصوئ په قلار قلار به کوئ او پېشمنۍ دعا خدای پاک قبلوي الله ته بیا دعا وکړئ او پېشمنۍ داسې وخت کې کوئ چې کوم وخت کې بالکل اخیري کوئ. دویم به څه کوئ په فرض لمونځ پکې نو ګورئ پرې نه دی او جمع پکې پرې نه دی د جمع ډېر لوی ثواب دی او د فرض لمونځ ډېر لوی ثواب او بیا غیبت کو پکې نه کوئ او دروغ کو پکې نه وایئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الکذب والغیبت یبطلان الصوم دروغ او غیبت دا روژه ماتی ختمی وی زه دا نه وایم چې روژه ونشوه حضور پاک فرمایي روژه وشوه خو د روژې چې کوم برکت و دوړه شوه ختم
روجې برکات ته تما وختي وي الله به ختم شي کدی اونې ولا او دروغ دی وي دروغ ډېر خلک پکې دروغ وي او بیا د سیاسي دور کې ټول دروغ وي یو د یو لیډر دپاره دروغ وي او د بل سپکه وي بل د بل لیډر دپاره دروغ وي او د بل سپکه وي ټول دروغ او غیبتونه کوي څوک د یو غیبت او څوک د بل غیبت او څوک د بل غیبت په غیبتونو د خلکو سر نو ټیک ده چې روژه کې دا وکړل د روژې قضا در باندې نشته روژه دې صحیح شوه خو د روژې چې کوم ثواب او برکت و هغه لانځله شي بل به د مارونو یو کتاب ته وي د روژې مقصد څه دی رسول الله مبارک قرآن شریف کې الله رسول لعلکم تتقون چې ته نیک جوړ شي او متقي د نه خدای پاک جوړ اصل تاسو ته وایم چې د بهر نه ښه رڼا وي او ښه خشتن ور لګېدلي او د سړي په سترګو باندې خړی نو د ده نظر لګي کله به د نظر لګي چې د بهر نه نورم وي او د ده سترګې هم صفا وي د ده په سترګه هم دوړه ني او خړه پې ني دقه رنګې د رمضان میاشت هم برکتي ده دا دغه رڼا ده خو چې ستا ورته باطن صفی او د کدورتونو او د خړوالي او د زنګونو نه ورته ته محفوظ او ته ورته پاک دی لعلکم تتقون الله په قرآن شریف کې د روژې په برکاتو کې تقوا ذکر کړې ده چې روژې سره به خدای پاک ستا ظاهر او باطن پاکوي د روژې په برکت ستاسو علمي نو ډېر خلک الحمدلله په روژو کې تسبیح راوالي او تسبیح اخلي ډېر خلک پکې لګي تلاوتونه هم کوي او ډېر خلک پکې لګي خاموش وي چا سره ډېرې خبرې هم نه کوي او ډېر پکې داسې وي چې ټول ورځ نیټ کوي او په هغه نیټ باندې ډرامې اوري او فلمونه ګوري په هغې نو د خدای نیک پسته په رمضان کې چې څنګه ثواب ډبل دی دغه رنګې ګناه هم ورې نقصانې دي جمعات کې چې څنګه نیکي کې او ثواب راته زیات میلاویږي نو که په جمعات کې د ګناه وکړه نو ګوره عذاب یې ډېر زیات نو د رمضان د میاشتې فضیلت هم ډېر دی او د رمضان د میاشت کې که د غلطي وکړه نو ګوره تاوان هم ډېر زیات دی لوی نقصان دی نو تاسو چې څومره هلکان یې دا هلکان بوډاګان نه یادو دا چې څومره هلکان یې دې ټولو سره چې چا سره دا ټچ موبایل وي هغوی ته دا وایم چې مهرباني وکړئ په رمضان کې اصف ګناه ده بغیر د رمضان نه په رمضان کې کوشش وکړئ چې په دې موبایل باندې ګندونه ونه ګورئ ښه ګندونه به نه ګورئ په موبایل د قرآن شریف تلاوت پې راواړوئ ځان ته د علماو تقریرونه پې واورئ د قاریانو قرائتونه پې واورئ د نعتخوانانو نعتخواني پې واورئ خو غلط په موبایل نه سوسې مالوئ په دې الله پاک ډېر خوشحالي الله وی روجه به دې راوسته چې تا د ګناه نه پاک کړو نو ظالمه ته ځان نور په ګناه کې ککړی نو بالخصوص په دا مې ډېر خلک ماښام کې روژه ماته کې خپل نیټ ته کښېني وی روژه خو ماته شوه نو تراویح ته پاته شي تراویح کوئ ښه تراویح مه پرېږدئ چې خوراک لږ کم کوئ د ماښام نو بیا به هم وجود سپکي نو تراویح به په اسانه کولی شي او د تراویح متعلق هم درته وایم تراویح په هغه مولا پسې کوئ چې په قلار قلارې کوي نه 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 مونږ څه وایي هلک ستاسو استاد چې په څو کې کوي هغه مړه په 10 منټه کې هر څه ګز ګمبد 10 منټه کې هر څه ګز ګمبد نه داسې مونځ خو نه شي مولیانو صاحبانو ته م ویم او قاریانو صاحبانو ته م ویم چې د قوم دپاره خدای دپاره خپل خیرت خراب نه کړي په مانځه کې په تراویح کې قومه ښه صحیح طریقې سره کوي رکوع نه پاسي زموږ خلک څه کوي چې رکوع نه پاسي سمع الله لمن حمده الله اکبر نو نه تا قوم وکړه نه د قوم وکړه او چې سجدې نه پاسي الله اکبر الله اکبر نو نه تا جلسه وکړه نه د قوم جلسه وکړه نو درې امامان وایي چې مونږ د سره ونه شو بالکل اولش او زمون امام صاحب وایي چې بیا واجب پاتې شو لکه په حکم کې د څلور امامانو فرق نشته منتر نقصانی شو دومره غټ نقصان په مونځ کې پیدا شو چې یو صحابي دقسې مونځ کړی و نو رسول الله مبارک ورته وفرمایل قم فصلي فانک لم تصلي مونځ یې ونه شو شا به دوباره وکړه نو چې بیا وکړه نو بیا ورته وی قم فصلي پاسه مونځ دې وکړه فانک لم تصلي مونځ یې نه دی شوی درې ځله هغه صحابي باندې پیغمبر علیه السلام مونځ واپس کړی
نو مولیان صاحبه هغه مولا پسې خلک دي چې هغه وي هلکه دا ما ته وی پلانټې کلاشنکوف مولا ده نو مې ده به دشمني به وي کلاشنکوف په غاړه کې ګرځي امینه نو وی نه دشمني نشته وی دې تراوی لکه د کلاشنکوف په شان ده ځای دې په موټروی روان دی نو چې کم مولا په مانځه کې په موټروی روان دی که نه 160 او 170 سپیډ کې پام کوه چې دې بلا پسې مونځ دا سمود الحمدلله زم د خدای قهر په نازل دی د قرآن پر ټوکې دا خو تموز پورې ټوکې د خدای غضب در باندې ظالم نازل نشي دا څه دپاره چې خلک راپسې ډېرې وجړې اوسه جل وشي ډېرې څه جل دي اطمینان سره وکړ دغه مونځ چې دا کم ملا دا ټدېږي د پسې به بلکل نه کوې لکه ښه چې زر زر کوې بل جومات ته دی چې څوک په قلار قلار کوي د تاسو ورپسې مونځ پرېښو که نه ځکه دا خو مونځ پورې ټوکې کولي دی په خپله ډلک شي او که ټول مریان یې داسې کوي ځان راته خرېدي په قلاره یې کوه تراوی به کوې او زما وروڼو بل ختم وکړې په تراوو کې څومره مرکې د قرآن شریف هغه جومات ته دی چې هغې کې د قرآن شریف ختم کېږي ختم ښکلې ختم وکړې او قاریانو صاحبانو ته مې ما چې هر ډېر خلک وایي یاره جب اون ته خو خلک نه ودرېږي مې بېوقوفه ته نه ودرېږي خلک ولې نه ودرېږي چې څوک نه ودرېږي نه دې ودرېږي که نه په ناسته دی در پسې په ناسته یې نه شي کولی لټ بیمار دی دې دې کورو کې د یو کس او د دوو کسانو دپاره ولې سنت پرېږدی شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمت الله علیه د مالټې په جیل تو مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه ورسره دې کې به د رمضان میاشت راغله هلکه وي څوک حافظ شته په جیل کې په ټول جیل کې حافظ و داسې خفه و شیخ الهند پانا پا جون کے در رمضان ختم پاتی شده تراو دا بسک دا دا دولو صحابه و سنت دے حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ ورطا عرضو کو ویستا جماعت دعوی کرے زب شورو کم فیادول شیخ الهند سے بدا دعوی کرے دروازه به یو سپاره یادولا او د شپې به په تراوو کې اوروله د رمضان میاشت تېره شوه ختم هم وشو او خدای پاک قرآن شریف په مور یاد تو ختم نه پرې خیر دی په شلو شپو کې کوې په لسو کې کوې غونډه میاشت کې لږ لږ کوې ښکلې ښکلې مزېدار او ختم کې د قاري صاحب پروک په قلار قلار وی او په اطمینان دی نو ختم د رکاوټ مه جوړېږي ښه دا خو د رمضان میاشت ده دا خو د قرآن د نزول میاشت ده په دې میاشت کې خو الله په قرآن شریف نازل کړی شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن نو چې د قرآن د نزول میاشت الله پکې قرآن شریف نازل کړی دی تو خو برکتي میاشت شوه ډېره مبارکه میاشت نو دې کې خامخا هر یو ملګری کوشش وکړي چې کم از کم ني نو چې بغیر د تراوو نه یو درې ختمه خو پکې هر مسلمان ولې چې درې سپارې وایه که نو په لسو ورځو کې ختم کېږي دا به ټول که خیر انشاءالله محنت کوئ ښه ختم پکې وکړئ او د شپې او تراوو کې مه کوئ او زما وروڼو بل به یو مهرباني وکړئ دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی غریبانانو له افطاري ورکړئ که نور سړي یو کجوره وي وی د الله رسوله هر څوک خو کجوره نه موني وی یو ګوټو په چاله ورکې د روژه ماتي دپاره په دې به همدله خدای ثواب درکړي چې ستا په روژه ماتي یو کس روژه ماته او د هغه د روژې څومره ثواب شوی دی د هغه به نه کمیږي او د هغې برابر به تعالی خدای پاک کوي او زه د دې یو بنیادي خبره کوم چې کوم نامالداران یې که نه ډېر خلک په روژه کې زکات وباسي نو دې غریبانانو نه خپل زکاتونه ورکړي او که زکات در باندې نی نو صدقه وکړئ خیر
هر چاته په خپل ګوند کې غریب مسکین فقیر معلوم دی دیاری مار درته معلوم دی د دیاری مار غریب سی 600 روپے دیاری دا اصب دی که په 600 د چاټو ځای راکړي د ګرکار غریب زر 1200 روپے دیاری دو بچی ورته پراته دي ښځه ورته ده په هغې د دې غریب د کوم ځای نه ګزاره کړي یا دا نور دا ستاسو قصبګر چې دا څومره دي غریبانان په روژه کې خو د دې قصب نشته نو دې غریبانانو سره مهرباني وکړئ لږ تعاون دوی سره لږه مهرباني وکړئ تعاون چې دا کوم تاسو سره په ګاونډ کې دي او په محله کې غریبانان دي ایرو چې تا ته په روژه ماتي کې پکوړې پرتی تا ته کجورم پرته تا ته کباب هم پراته تا ته میوې پرتی تا ته اچار هم پروت دی تا ته چرګ او غوښه هم پرته او قسم قسم څیزونه پراته دي او ستا په ګاونډ کې یو غریب دی چې د هغې غریب د کجورې وسم نه کوي د هغې غریب د غوښې د اخیستو وسم ولی هغه ماشومان نه دي د خدای بندګان دي هغه یتیمانان چې پلار یې مړ دی او پردو کوڅو کې ماشومان ګرځي د هغوی حق پتا نشته اکونډه غریبه چې بېوسه او بېکسه ده د هغې حق پتا نشته هغه مزدورکار او غریبانان یو مریض چې به راشي او ډاکټر له لاړ شي د هغې غریب پرې څه ګټه پونچي وي ټوله ترې لاړه شي د هغوی حق در باندې نشته نو مهرباني وکړئ د ګاونډي د خپلې محلې د ملګري او د غریب مسلمان په تاسو حق دی کوله او په صدقه هما مخکې درته 2 جمعې تقریر کړی په صدقه به ستا مال کمیږي نه او په رمضان کې چې د صدقه وکړه ثواب یې څومره 1 روپۍ دی په رمضان کې ورکړه دومره ثواب به الله درکړي لکه بغیر د رمضان نه چې دی او 1 روپۍ ورکړي او رمضان کې د نفل و ثواب د فرضو برابر دی د فرض دی دوی ثواب دی او یو فرض یو پویا دی دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي نو چې څومره یې د هغه وس خاوند ته چې د چا وس کېږي نو زما ورور تر نن نه به پکې خیر انشاءالله شروع کړې ښه چې په ګاونډ کې کوم یو تروړه وړه غریبانانو ډول یو تروړه چینی والا واله روجه والا واله او کجوري والا واله چې روجه په بات کوي د شربت وخت دی یو بوتل شربت والا واله او خطا ده چې نقد والا واله نقدو کې ودا پیسې کې دا کم سی ضرورت نه و پیوال او ګرانی څومره ده اوهو او ته پته تاسو خبره چې غوړي کم زیاته ورسېدل یو کیلو غوړي پسو روجي پسو دي اوړه کم حتی ورسېدل نو په 600 روپۍ کې دا دیالي مار او غریب مزدور کار ګوري خدای ګوري څه کړي ښځه ده وته بچي دي وته مریض به یې وته نو دا مهرباني به کوئ چې حساب خپله کمه کا ای صحابو کې څه چې پته غزوه موته کې یو صحابي فرمایي وی زما د تره زوی او زخمي و نو چې زه ورغلم نو ما ته اشاره کړه اوبه وکړه ما په منډه اوبه راوړه وی چې اوبه مې راوړې هغه د تره زوی له مې ورکولې ځانکدن کې دی غریب ځانکدن کې د بنده اوبو ته څونه ضرورت دی وی د هغه خوا کې یو بل زخمي پروت و نو هغه د اوبو ته داسې په شوق وی ما ته مې د تره هغه زوی اشاره راکړه چې ما له مه راکوه هغه راوست وی هغه له مې یوه وی چې هغه له مې یوړه نو د هغه په خوا کې یو بل زخمي اوبو پسې فریاد و وی هغه راته اشاره راکړه چې هغه له یوست وی هغه له مې یوړه وی د هغه خوا کې بل زخمي اوبو پسې فریاد وکړه هغې اشاره راکړه چې ما پرېږده هغه له یوست وی چې هغه له مې یوړې د هغې غریب نه ساه ختلې وی واپس مې هغه 3 ملګري له راوړې د هغه نه هم ساه ختلې وی واپس مې هغه 2 له راوړې د هغه نه هم ساه ختلې وی د هغې نه پس مې هغه د تره دوی له راوړې د هغه نه هم ساه ختلې صحابو کې دا صفت ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه که په خپله به وږي مو نو بل به یې غوره کوو
حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ځل میلمانه راغله میلمانه تقسیم کړل دا میلمه به څوک بوځي حضرت ابو طلحه رضی الله عنه وی یو بزرګ کور ته بوت چې کور ته بوت نو بیبي ته وای وی ضیف رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم میلمه دی خدای ګوره څه شی به ته پټی نه ښه چې څه وي مونږ والا راوړه څه شته بیبي ورته وی نن خو مونږ کره څه نشته دومره خوراک دا دی چې د ماشومانو کېږي وی ښه ام سلیم یې د ښځې نوم وی ام سلیم داسې وکړه چې د ماشومان وغولوه راوغولوه او د ودکه خوراک به راوړی او مونږ ته به یې کېدی اوس میلمه سره خو به کوربه خوراک خوري که مونږ نه خورو بیا خو میلمه به نه خوري او که مونږ خورو شی کم دی میلمه به وکې پاتې شي نو یو مسلم زه به تا ته یم چې دا ډیوه دې سمه کړه نو ته به ډیوه کې ګوتې وی نو مړه به یې کې وایه ام مسلم ډیوه نو ته به چې نه بلیږي نو میلمه به تیاره به شي نو بس میلمه به موړ کو مونږ به ورسره هسې ګوتې وړو راوړو چې د پیغمبر مبارک میلمه دی نو ماشومان بچی اغلول راغلول او لوک اوږي یې ویده کړل بچی څونه د خلکو خوښ او بیا چې روټۍ څنګه راوړه او کېښودله نو ډیوه خاوره ته ډیوه لږه رو نه ده ګورې که ټیک کوم یې پاسې د ډیوه کې ګوتې والې مړی یا ښځې ډیوه دې مړه کړه یاره وایي نه بلیږي نو په قصه یې مړه ډوډۍ کېښوده میلمه ته دی به سره هسې ګوتې نږدې نږدې کولې او میلمه موړ کړ خواه وه سار وختي میلمه راغی اخو ماشوم نو اپویو ټول علي حضور پاک ته وی او قرآن شریف کې رب العالمین د دوی صفت وکړه ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه چې په خپله اوږي دي او بل له خوراک ورکوي او په خپله نارو د کېږي نه خو چې بل مسلمان له خوراک ورکوي نو زه خو تاسو دا نه وایم چې په خپله نارو د شي هغه د صحابو صفت خو نه ما کې شته نه تاسو کې شته خو دا مهرباني وکړې چې خپل کفایت شعاري وکړې خپل خوراک لږ کم کې کم او ښه خوراک لږ کم کې او د غریبانانو له او د ګاونډیانو له کونډو له مسکینانو له دیاریمانو له او د قصبګرو له دوی له لږ ورکړې چې څومره د هغه د روژې ثواب شو د هغه به نه کمیږي او د هغې برابر ثواب به خدای پاک تاسو له درکړي او دویم دا دی زما ورونو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په رمضان کې د دوزخ دروازې بندې شي او د جنت دروازې کلول شي نو علما لیکي چې کم مسلمانان د قبر په عذاب کې پراته دي د رمضان د برکت نه په هغوی د قبر عذاب هم بند شي او د جنت خوشبو ورته چالی شي حتی بعض علماو لیکلي دي ټولو نه بعضې وی په رمضان کې په کافر باندې هم د قبر عذاب بند شي ځکه وی رسول الله مبارک فرمایي چې جنت دروازې بندې شي د دوزخ دروازې بندې شي چې بندې شي نو کافر لم بند شوي هونه نور علما وایي چې نه لک لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینظرون د کافر عذاب نه بندېږي او د مسلمان چې کم بد عمل او فاسق دی د هغه عذاب هم بند شي او خوشحالي پرې راشي نو د رمضان ډېره برکتي میاشت ده او په موږ تاسو باندې راغله که خیر انشاءالله ډېر په خوشحالۍ به د رمضان روژې نیسئ که خیر انشاءالله پېشمنۍ به نیت کوئ د روژې ښه اگر که زمونږ دا پېشمنۍ په خپله نیت دی چې مونږ پاس خو بیا هم نیت کوئ نیت د پېشمنۍ نه پس هم که تاسو نیت کوئ نو خپل نیت کولی شئ د نصف النهار یعنې د 12 بجو پورې تاسو نیت کولی شئ خو خیر بهتره دا ده چې تاسو د پېشمنۍ نه مخکې نیت وکړئ خو د پېشمنۍ نه مخکې چې نیت کوئ که نه نو هغه زمونږ کتابونو کې د اصل نیت ګورې د زړه نیت دی چې پړه کې سړی د روژې راول خو زمونږ په دې وړو کتابونو کې د دې عوامو دپاره په عربۍ کې یو نیت لیکلی دی وبصوم غد
نویتو من شهر رمضان د دې په معنا لګځان پې کې نو اسانه بشي سار لزه نیت کوم د سبا د رمضان د روجې نیت کوم نو که د پیشبني نه مخکې دا ټکې وې بصوم غدین یعنی سبالانۍ روزه روجه نیسم نو ټیک ده خو که پیشبني دې وکړه او د هغې نه پس وې چې سبا له د روجې نیت دی نو سبا خو نه دی که نه خو ورځ شروع شوې ده ورځ شروع شوه سبا خو ورپسې بله ورځ راځي نو د عربۍ د الفاظو دا مو عیدې کې به تاسو ډېر دی بس زړه کې راولی چې زما د نن د رمضان د روژې دی زړه کې هم راشي نو کافي ده او یا په خولې وایه چې نن زما د رمضان د روژې نیت دی دا کوئ او ځان نه به لټان نه جوړوئ ښه خوراک اصل ای مصیبت دا دی چې موږ خوراک هلکه دا شی ټیک ټاک او ګوترې پټې والې خراب دی خراب وه ما خو یې کټي مصیبت دی چې موږ پیشبني خوراک ډېر وکړو یا خوب راځي نو خوراک لږ کم کوي دوی مصیبت دا دی چې کله ماښام دومره مال وخېږي کنار سړی توبه او باز د ده نه بیا تراویح کم د کېږي بیا تراویح نه شي کول لږ کم خوراک کوي نو صحت به مو سره شي او عبادت به مو کړی شي یخې اوبه مه څښې څوک چې یخې اوبه څښي که نه نو دا وجود به د خوږی یا دا وجود دردي شي نو بیا هم دې تراویح نه شي کولی نو ګوره وروڼو دا د عبادت میاشت ده قسم د صحابو به څه جل کو په خپلو ماشومانو بچو به یې روژې نیول نو عربو موسم خو ګرم دی نو چې نیمې ته به ورځ ورسېدله نو ماشومان به ورته په ژړا شو د لوبو څیزونه به ورته کېښودل نو په هغې به یې مشغول کړل نو روژه به یې وصال ته رسول یو ګوره ډېر هلکان بالغاني او مور ورته وي مه نیسه ماشومې داسې به نه کوه او ډېرې جینکۍ پیغلې وي او مور ورته وي نه وایي دا د لومبې کال دي نیمې د باندې وړي داسې به نه کوه چې په چا روژې فرض چې په روژو څوک مري نه صحت ورسره ښه کېږي او د روژو مسائل وغیره اب انشاءالله تاسو د بله جمعه کې ورپسې کې بیان شي انشاءالله خو دا صرف د روژې د میاشتې نه مخکې جمعه وه نو بیان وکړو دا زمونږ څه بعضې ملګري وفات شوي دي دا صد او د لطیف دا زمونږ دغه ټیپینګ کوي دی دغه د هغې ماما وفات شوی دی حاجي اکبر علي صاحب او غریب یو شل پنځه شول په هسپتال کې پروت بلکې د دې نه هم زیات آی سی یو کې هېڅ تکلیف په غریب کې ډېر ښه سړی نو الله دې مغفرت نصیب کړي او چې کومه بیماري تېره کړې ده هغې والا الله د آخرت د ګټو ذریعه وګرځوي ځکه بیمارۍ سره الله ګناه راځي او درجې بلندوي داسې بیماري غریب تېره کړه چې زه حیران یم ورته نو خدای دې هغه والا د آخرت د ګټې ذریعه وګرځوي ټولو وارثانو لا بچو لا خویندو لا رونو له دې الله پاک صبر نصیب وګرځوي د اولیګراف د خپل لورو د ایوب وفات شوی دی الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې وارثانو له صبر ورکړي او د بامبوخیو د قدم بې زحمت ښځه وفات شوې وه الله تعالی دې مغفرت نصیب کړي او زمونږ ما سره یو پولیس والا دی یو هلک دی مهراني نوم دی د دې رضا یو ماشوم بچی و هلک ماشوم دا پنځه شپږو کال او غریبه بنو په دغه سړک باندې مور سره ولاړ و چې د موټر وواو مړ شو غریب داسې ورپسې پریشان دی خشته ماشوم او موږ ورسره هم پریشان دی خو خیر د الله هر کار کې خیر ته به نه وایې الله چې څه کوي انسان په خپل خیر او شر نه پوهېږي او الله د انسان په خیر او شر پوهېږي دا الله انسان له هر کار کې خیر ورکوي نو هغه ماشوم دی وله خدای دې جنت تحفه وګرځوي او ډېر مور او پلار غریبانان دواړه ظلمنه دي الله دې وله صبر الله یې دې نعمت بدل وکړي بل په دې بندنۍ کې زما یو دوست دی د هغه پلار وفات شوی و هم غریب ایسیډنټ و ایکسیډنټ په دې موټر سایکل سورو کې د څه شي ووهه مړ شو او د لورې دواړه سپې ماتې اوس به ورته راډونه ویچې نو الله دې غم وبخي او مریضانو دې ښه شفا ورکړي دا یو ملګري بیمار دی الله دې روغ صحت ورکړي او دا یو بل ملګری سره ډېرو مور یې بیماره ده الله دې ورته روغ صحت ورکړي دعا وکړې د خیر دی کوشش کوئ که د کورسۍ د بغیر په ناسته مونځ کولی شئ خو ډېره ښه ده
زموږ حاجي صاحب همیشه ګوټ کې ناست دی او په ناسته بوس دی خپه کې تکلیف دی که نه نو د کرسۍ نه بغیر که په ناسته کولی شي ډېره ښه او که نه شی کولی بغیر د کرسۍ نه بیا په کرسۍ هم کولی شي په لومبي سب کې هم کولی شي په دویم کې خیر دی د روجې چې وخت داخلي په روجه کې مقتدیان حاضر دي نو وختي موس کولی شي پروا نه یو خبره بله بعضې وخت کې بانګ ووایي هله وي بانګ یې اوبه راوړی نو خلک یو جام اوبه ووایي نو هلکه بانګ خو هغه وخت کې خلک وایي چې سبا ختلي نو چې سبا ختلي او دغه وخت د اوبو څښلي ګوره روجه دې ونه کړي خلک د بانګ وخت کې عموما اوبه څښي که بانګ د سبا د ختو نه پس ویلې شوی دی او دغې وخت کې د اوبو څښلې روجه ونه شوه نو مهرباني وکړئ لږ په وخت باندې پېشمنۍ باندې وایي نو لوډ سپیکر دی که جمع ډېره زیات دی او بغیر د لوډ سپیکر نه اواز شاته صف ته نه رسېږي نو بیا خیر دی خو اعلان دیو کہ خلقو ته ضرور ہونگا نو اگر لوڈ سپیکر دے استعمال فی جوان کے اعلان دے خلی کرتے برا ول استعمال برا خود قرآن شریف تلاوت تے بار خلق اوری معشوم بخدا قلاری موت دا کور کی ضروری خبری ابھی و تغوکی ندی نو گناہگاری گی وبال کل زدہ پسر غاز نو بیدائی دے لوڈ سپیکر نے استعمال دعاو کے کہ کم بیماران دی اللہ غی والا شفا والا ورکے دمونگی عمر گری دا ابھی خور دا او دا غیس اپریشن دے دعا وطاو کے دمونگ دی دار دی دار آباد دی ارشد دی اللہ والا روح صحت ورکی اللہ والا شفا ورکی او زمونگ دا پی خورنم دوستان دا غلی دی غیتم سو بیماران دی پکورونو کے اللہ تا والا روح صحتونو ورکے شفا ورکے اللہ کاروبارونو کے برکات واچے اللہ دا فتنو آفات والے محفوظ کے زمونگ دیر دوستان دی ما تیرا دعاگان ویلی دی خودن نمونا نالم بیاتے سریع کاری جوڑی اللہ تی چال سا دعاگان غفتی دی خدای دی والا قبولی یا اللہ چی چاہ سمرا دعاگان غفتی دی والا قبولی کے چاہ تا لسب بیماران دی اللہ روح صحتون و شفاوان رسو قرنداران قرضون اخلاص کے اللہ دمون دا حلال و فراس رو دی نصیبت اللہ دوار و جہانو دا فتنوں مصیبتون آفتون نمپاوان کے اساتی اور دمو یو دوست دے مولانا آیاز پیر صاحب دی دا دی دغا کانگلی آیاز مولی سے مولانا آیاز صاحب امیا صاحب بے داغی کور والا پر اپریشن کرے دعا وتاو کہ یا اللہ والا روح صحت و شفا ور یا اللہ مریضان والا شفا ور کہ روح صحت و نور یا اللہ پریشان حالو پریشانی پا خوشحالو بدل ہے یا اللہ دا رمضان نامیات پر مون پا خیر دے رہے اللہ دا عبادات و توفیق پکے رہے اللہ دا گناہ نم پکے وساتے اللہ تقوام پکے نصیب کے اللہ دا حاسدین و دا حسد و دا شریان و دا شب نم وساتے دا فتنگر و دا فتنون نم وساتے راغلی مسلمانان اللہ ٹولو بخے آر یونا پیو یو قدم باندې اللہ جلونا والکے چاچی دا عمرو ارادی کری دی اللہ تی پا خیر و عافیت کو رسولے او بچانم دی کری نو خدای طولو لوس و توفیق دا عمرو والکے دا چا بعد دوستان دی زامنی نشتا دعا و تب گیلونے دی خود زامنی نشتا اللہ نارینا اولاد ور نصیب کے اللہ نارینا اولاد ور نصیب کے نارینا نصیب کے او کدا چا زامن نین و بچین نین خدای تا نارینا اولاد والا والکے برحمت